دا ژوند د سل پر د او ژوند د سل پر تا سر چت ساتل او ما ما د سل پر تا سر چت ساتل او ما ما د بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن چې کما ناروی کې کما ګستاخی وشوه قرآن مجید اوس ګستاخی وشوه یهودیانو وکړه نو هغه باندې موږ ډېر سخت خفه یو مسلمانان به حیثیت د مسلمانانو موږ ټول باندې سخت خفه یو خو حالانکه موږ هلته وس نه رسیږي زو نه رسیږي نو موږ خپل دین لپاره خپل دین جذبې لپاره او موږ دومره کولی شو چې موږ ناروی کم منظور شوده کپري پاکستان کې هغه کې ټیل نور ډېره مشهوره کپري وو چې هغه ډېر بزنس کوي نو موږ هغې نه بایکاټ کوو او بایکاټ موږ داسې شکل کوو چې موږ خپل موبایل خپل سیمونه دا ماتوو چې موږ دغه د شو کړو چې یاره موږ مسلمانان هغو یو میټیریل شو یو پروډکټ ته یو هم نه استعمالوو نو موږ انشاءالله ټول دو پروډکټ کوو ختموو دا مو اول ټیلنور سیم ناروی کمپنی والا مات کړو او موږ ټول مسلمانانو ته خواست دی چې ناروی کمپنی څومره پروډکټ دي هغه ټول نه بایکاټ وکړي ځکه چې دا موږ دین سوال دی موږ مسلمانې یو هغه ورځې قیامت موږ نه تپوس کیږي چې تاسو مخکې او تاسو په ژوند کې قرآن مجید دی حرمتي کې دا څومره عظیم کتاب دی او تاسو یې څومره په بیا تاسو یې دغو یهودیانو دغه پروډکټ او دا شی نه په فخر سره استعمالول نو مو اول دغه سیم ارتدا وکړه او دا سیم مات کړو او انشاءالله باقي مسلمانانو دا امید دی او درخواست دی ورته چې خپل ټیلنور سیمونه ختم کړو او د ناروی هغه بایکاټ وکړو جزاک اللہ